په ژب ساپوهنه کې یو برخه د ژبې ارواپوهنیز اړخ تر څیړنې لاندې نیسي او ځینې بیا هغه برخې دي چې په عمومي توګه په ژبه او ټولنه پورې اړه پیدا کوي، یعنی عام اړخ دی نه ارواپوهنیز. له دغه اثر څخه د ژبه او سوچ یا فکر او اند په باب د موضوع یوازې دغه برخې ته پاملرنه کوو. ژبه له یوې خوا د سوچ یا اند او فکر د څرګندولو، پوهیدلو او پوهولو وسیله ده، یعنی انسان په لغتونو او لفظونو کې خپل سوچ څرګندوي، او له بلې خوا فکر یا اند خپله د ژبې یوه بڼه یا څیره ده. د دې لپاره چې په دې خبره موږ ښه پوه شو، یو مثال سره د فکر مهم اړخونه په ګوته کوو. مثال، کله چې سړی په ژمي کې په حجره کې د شپې خخ ویده وي او سهار راپاڅي او له حجرې څخه بهر راووځي او وویني چې ځمکه لمده ده، نو فکر کوي چې د شپې باران شوی دی. که دې مثال ته ځیر شو، نو وبه وینو چې سړی باران چې سړی باران په خپله نه دی لیدلی او حس کړی هم نه دی، خو د ځمکې د لمدوالي په واسطه په دې پوهیږي یا خبریږي. په نورو تورو سره فکر د ناسیده غیر مستقیمې پوهیدنې یا خبرېدنې لړۍ ده چې دا د فکر یو اړخ دی. دغه ناسیده پوهیدنه یا خبرېدنه د شیانو په منځ کې د اړیکو پر بنسټ ولاړه ده. تل چې باران شوی وي ځمکه یې لمده کړې ده. له دغه نښتون څخه سړی خبر دی، نو ځکه وایي چې د شپې باران شوی دی. دلته د فکر بل اړخ راښکاره کیږي چې هغه عمومي والی دی، یعنی د ځمکې د لمدوالي او باران په منځ کې نښتون عمومي بڼه لري. د فکر په لړۍ کې موږ تل د عمومي نومونو او لفظونو سره سروکار لرو چې د یوې ډلې شیانو د ګډې او مهمې بڼې ښکارندوی دی. د مثال په توګه کلک لفظ د ډیرو شیانو ځانګړتیا جوړوي چې موږ دغه ټول شیان چې کلک دي لیدلی نه شو خو فکر یې کولی شو. له دې کبله عمومي نوم یا لفظ او فکر یو شی دی. فکر د ژبې د بڼې یا څیرې په توګه د ژبې برخه او د ژبې پورې تړلی دی. هر فکر چې د انسان په سر کې پیدا کیږي بې له ژبني موادو څخه منځته راتللی او پیدا کیدلی نه شي. داسې فکر چې د ژبې له موادو څخه آزاد وي موجودیت نه لري. البته په دې کې بحث نمونې نورې هم شته دی، ستاسو وخت نه پینیسم. دریم، د هوښیارتیا کلتوري بې پلوه تله. باید یادونه وشي چې د هوښیارتیا د بېلابېلو تلو په اړه ارواښاد ډاکټر ستوري اوږدې څېړنې کړي دي. په دغه لړ کې د هغه ځینې تلې خپرې شوې او ځینې تر مړینې پورې لا د هغه تر کار لاندې وي. په دې لړ کې هوښیارتیا کلتوري بې پلوه تله په ځانګړې توګه د یادونې وړ ده. په دې اثر کې په دغو موضوعاتو بحث شوی دی. له ژبې څخه د آزادو تلو په کلتوري ازادۍ نیوکه، د هوښیارتیا د کلتوري بې پلوه تلې پېژندنه، د هوښیارتیا د کلتوري بې پلوه تلې بنسټ لاره پایله سپړنه، د هوښیارتیا د کلتوري بې پلوه تلې د کارونې ډګرونه، د کارونې لارښود، د هوښیارتیا ټولګي، د ځواب پاڼه، د سمو ځوابونو پاڼه، د نورمونو پاڼه او ځینې نور. قدرمنو دوستانو، د ارواښاد ډاکټر ستوري په ارواپوهنیزو څېړنو او اثارو کې د ځینو نورو لیکنو یادونه هم په کار ده، لکه د هوښیارتیا د پیدایښتي بڼو تله، خوب معنا او یو شمېر نور. د ارواښاد ستوري دغه ارواپوهنیز اثار له دې کبله هم د زیات ارزښت وړ دي چې موږ په خپله ټولنه کې د داسې اثارو سخت کمی وینو. ژبه په همدغه ډول علمي اثارو شتمنه کیږي. په تیره بیا موږ د ارواپوهنې په برخه کې چې د وخت ډیره مهمه پوهنه ده، او په تیره بیا په پوهنه، ښوونه او روزنه کې ځانګړی ارزښت لري، د ګوتو په شمیر اثار او د ګوتو له شمیر نه هم کم متخصصین لرو. د ارواښاد ستوري دغه پوهنیز اثار د ژبې په علمي بډاینه کې یوه د ستاینې وړ هڅه وه. هغه په دغه ارزښت پوه و او ځکه یې د ژبې د علمي شتمنېدو سوچونه لرل. اروا یې ښا ده او د علمي اثارو د پوهنیزو ستورو رڼا یې خپره اوسه. ډېره مننه.